بسم الله الرحمن الرحیم. سلام. نور آغا نوریم د افغانستان د الکترونیکي زده کړو د انګریزي ژبې ښوونکی. هیله ده چې تاسې ټول جوړ او روغ اوسیږئ. د ژوند چارې به مو په خیر وي. د انګریزي ژبې د زده کړې د لړۍ 9 درس ته په خیر راغلاست چې په 9 درس کې تاسو ته د ټایپس اف adverbs یا د قیدونو د ډولونو څخه نن پر دوو ډولونو باندې غږیږو چې دا د قیدونو له مجموعې څخه اخرنی درس دی. یعنې نور همدغه درس د قیدونو په برخه کې خلاصیږي. هیله ده چې نور درسونه مو هم کتلی وي، دا درس هم ښه راسره تعقیب کړئ. راځو ټایپس اف adverbs د قیدونو د ډولونو څخه نن پر interrogative adverbs باندې غږیږو یا د پوښتلو قیدونه. These adverbs are used to ask questions. These adverbs are used to ask questions. دا قیدونه د پوښتلو لپاره استفاده کیږي یا د سوالونو د پوښتلو لپاره استفاده کیږي یا کارول کیږي. دا څو مثال دي: why, where, when, how long, how often. Why are you coming late to class? Why are you coming late to class? ولی تاسو ټولګي ته ناوخته راځئ. Why دلته د reason یا د سبب په اړه باندې پوښتنه کوي چې سبب وش تاسو ټولګي ته ناوخته راځئ. Where معنا چیرې. Where did you live in Helmand? Where did you live in Helmand? چیرې تاسو په هلمند کې اوسېدلاست یا چیرې مو په هلمند کې ژوند کاوه. Where د ځای د پوښتلو لپاره استعمالیږي. When د وخت پوښتلو لپاره استعمالیږي، د کله معنا لري. When were you born? When were you born? کله ستاسې زیږون وسو یا کومه نیټه کې ستاسې زیږون وسو. How long د څومره مودې دپاره. How long څومره موده. How long does it take to fly from Helmand to Kabul? How long does it take to fly from Helmand to Kabul? دا څومره وخت یا څومره موده نیسي چې د هلمند څخه کابل ته پرواز وکړو یا د هلمند څخه کابل ته پرواز څومره وخت نیسي. او how often څومره اکثره وخت. How often do you go to park? څومره اکثره وخت تاسو پارک ته ځئ. دا د interrogative adverbs یا د پوښتلو قیدونه وه. relative adverbs نښلوونکي قیدونه، دا هم د قیدونو د جملې څخه اخرنی درس دی. یعنې نور مو د قیدونو په برخه کې درسونه پای ته رسیږي. The relative adverbs are used to join two sentences. د نښلوونکو قیدونه دنده ده چې دوی جملې سره ونښلوي، دوو جملو ته ارتباط یا اړیکه ورکړي. Interrogative adverbs are consist in دا د دې برخو څخه جوړ دي: why, where, when. Why ولی، where چیرې، when کله. Tell me ما ته ووایه. Why you were late to home. ولی تاسو ناوخته کور ته راغلاست. دلته یې د دوو جملو نښلېدنه وکړه. Where this is the hotel. دا هغه هوټل دی. Where I ate the dinner. چیرې چې ما ماښامنۍ وخوړه. دلته دوی جملې دي، تاسو ګورئ. Where د دوو جملو نښلېدنه کړې دي، دوی جملې سره یې جوین کړي، یو ځای کړي دي سره. When کله. I remember the day. زما هغه ورځ په یادیږي. When we first meet. کله چې موږ لومړی ملاقات وکړ. کله چې موږ لومړی ملاقات وکړ هماغه ورځ زما په یادیږي. دلته دوی جملې د دوی په واسطه باندې چې هغه why, where, when دي دلته relative of adverbs یا د نښلوونکو قیدونه وایي استعمالیږي او استفاده کیږي. هیله ده چې زموږ د قیدونو په برخه کې د ټولو ګرامرونو څخه تاسو ښه استفاده کړې وي او په راتلونکي کې هم زموږ ټول درسونه ښه سره تعقیب کړئ. که چیرې تاسو ستونزه ولرئ، مشکل ولرئ، کولی شئ چې د یوټیوب چینل په کامنټ پلیس کې کامنټ ځای کې خپله ستونزه زموږ سره شریکه کړئ. زموږ سره یو ځای واوسیږئ، درسونه مې دوامداره تعقیبوئ. د الله په امان ژوندي واوسئ.